د دې ویډیو ایډیټ کولو نه اگزیکټلی یو غنټه مخکې چې کله د خپلې مشاهدې ته ما په شیشه کې په غور خیال وکړو، د خپل شکل را باندې داسې بد ولګید لکه سزا موت لیکلو والا پین. خیر دغه ټایم کې یو طرف ته ما باندې خپل شکل خپله بد لګېدو، نو بل طرف ته د یوټیوب په هیډ کوارټر کې د پالک د ساګ نه کلچې جوړولو والا یو کټور زما د چینل نه هغه ویډیو ریمو کړه کومه چې پرسنلی ما ته د ټولو نه ښه لګېدا. خیر دغه ویډیو دوباره ایډیټ او سه اضافي کلیپونه ایډ کولو سره دغه ویډیو ما دوباره پبلش کړه. نو راځو ویډیو طرف ته، خدا غي نه مخکې ویډیو لایک کولو سره سره ویډیو پوره وګوره. ما سره ټایم دی د شپې په باندې 12 بجې، او عموما دې ټایم کې زیاتر خلکو یو بل له پخانګو کې خطې او خطو د خوټیچر په هاغه جنگ ور وستي چې خطا په خطایې کې پکې هم نه خطا کیږي. نو لکه دا دې څه کوي مړه څه خبر یو، هر یو سحر لامبینو. خیر دې ټایم کې که یو طرف ته خلکو به یو بل له په کوستاخ کې په کوزله به کوس کا تر اوستي، نو بل طرف ته دې وخت کې سهلک به داسې هم وي چې هغې به د خپل میرغضب نه په مزبزب له به هاغه زګ زوګ را بار کړي چې زلوبو والا زیبلی به زلوبه هم د اخبار په ځای د زرنوش خختک ته صرف په دینیت ورولي چې یا په زلوبوس خان یا په ګوټو بوس خان. ډیره ښه ده، او بل طرف ته زه یم. نو تاسو ما په هغه بدقسمته طلاق او زم طلاق کې شمارلی شئ چې نه خو مې تر اوسه په سحر کې د چا د لاسه په ځان یو لوټه اوبه واچولې او نه راته تر اوسه په خپل لاس باندې خپله د لاس غودۍ چل لازي. خو زه خیر زه خپله دومره ښه سړی نه یم، خو بس دا زموږ کلي کې یو دوه پټاقې زامنو پوه چې د هغې د لاسه نن زه د فارامي بربنسټي بانګي په شان نه بانګ ویم او نه اګی اچوم. خو البته زه په دې خپلې ترسېدلې ځوانۍ کې د بل غوزو باندې داسې نظر ساتم چې د هغې هغه خور کول هم ما ته په خړ خر باندې په خاورو کې د ځان برابر کار ښکاري. خو خیر د خوزیانو خور دی او زما ورجن پیغلتوب. طلاق مال غلط شو، زما مطلب د خوځیانو خور او زما پاکی زوانه په خپلو کې د شپې په 12 نیمه بجې باندې هاغه هم جنس پرستی سٹارټ کړه چې ډایرکټ می پرتوغاخ کولو او زمونږ د زوانانو کومی کېل ایچ پی، یعنی زما مطلب د لاس د پاره می یوټیوب سلیک کو. دلته یوټیوب ته سټک لګ کړی نه، خو په دې یوټیوب کې د یوټیوب نه ل جوړولو والا سخه لګ داسېشتا چې اغي د یوټیوب د پاره بیهیند د سین صدا سي کیسن کلیپ جوړی چې هاغه کلیپ د یو نارمل انسان موډ هم طرف ته مجبوره کی او هم په دغه ډوپلیکیټ ٹرپل ایکس کلیپونو کې بس کلیپونه زنن په دې ویډیو کې د دې ویډیو زینت جوړوم. نو خېټه دن او جیک را بار کې او شروعات کو د پښتنو په ٹرپل ایکس انډستری باندې. دا هاغه اتم فیل کارډیالوجیست ډاکټر دی کم چې د سینې او د زړه مرض ډایرکټ په غوږ معلومی. خو یو منټ، تاسو ټول هم تور چایو وال هاغه زم طلاق را غون شوی چې نظر مو صرف د پیو په لوخو دی، حالان کې دا ډاکټر پټوري کارډیالوجیست ډاکټر سره سره نیپرالوجیست یعنی زما مطلب د ګردو ډاکټر هم دی، ځکه چې په دې سین کې دی جینې له په ګرده باندې لاس هم داسې وخی چې زما یقین دی چې د تیر شوی ټوله زندگی په ډبګرې کې ډاکټرانو سره د مریضانو میتیاز ټیسټ کړی دي. خو خیر داسې قسم حرفانی مولا ډاکټران جنکول د تشو میتیازو په ځای باندې لاس هم په دې چل وخی چې دا خو در لختې سپا کوم چې کاڼي په آسان رولې. او بل طرف ته په دې سین کې دا غوامخې د سالنډي هاغه چار نمبر مریضه ده چې د خپل چکړه 45 چوتړي چیچړې د چپلاسي چراغدین په چمټه باندې. خو خیر دا په کم انداز کې چې د سیلیکون دی دکان باندې دا د بالا کوټ کم زلزله راولي، نو زما یقین دی چې را روان وخت کې به ډیرن سمې د غوسین خپل پوزه د لمن په ځای په پرتوغاخ باندې صرف په دینیت سپاکی چې ما هر څه لیدلی خو منډلې غاکې مې تاول نو لیدلی. باتی بات کے چتڑ راک سٹار بن گئے ہم یہاں ہی ہلاتے بیٹھے لگ گئے ہائے ہائے.
حرام خور بچیدانه دی ورله خلی لرا وستا خو خیر تاسو را ته دا وای چې د دې کلیپ نه تاسو سس د کلو کلا نو تاسو خورا ته پته نشته خو دې کلیپ زما په دې علم ماتی نیسه کې دا اضافه وکړه چې جنیل حمل په دې خله غاړه را وباسي نو هغه بار بار زمکه لکه د دې سپنجه کرا بغوا خو خیر د کنزلو دی امختبی زمیره دلالان او بد کردار ٹریپل ایکس سیلیبریٹیز د زندګی نه کتا سو خوزی او مروزی او باسی نو د دې نیمه زندګی به اسی ختم شي خو خیر صدا سی قسم کارونو باندې دی ته هم ګنا نشتا زکه چې د دې پکور کې د دې دنیا نو هم اکثر بلغاری ای او هم دا وجی چې دی په پارکونو کې پردې جنکه خپل غیک ته صرف پدی چل روچتی چې راز بلغاری لده بوزم तेरी जान अब तो खुश हो ना हम बच्ची नींद आएगी होश में आओ जोश दिखा दुनिया की ददा से किसम दपारा यो कपल तबेट और ज्यात न ज्यात द तन्हाए जरूरत ही खुपदी सीन की द पुख्तनो दे पोन स्टार सर या द बजट कमी दे और या बिस्तर की दुम रपटी दी चिपार घूम दी ता अंदर बार लहाना कारी खु खैर पदी वीडियो की जिदा कोटावर चंगल ता सुविने नो दत ता सुद गरीबाना नो इमरान हाशमी वयलिशे जक चिप हर वीडियो की ददकार सिर्फ जिनको सर आर गड़ी दली यानी जमा मतलब दी सिर्फ आन कैमरा सटल और चुपल लागस्ते दे سټل او چوپل ورکی نینو کش په یادولس خو خیر دا خبره په سټل او چوپل ختمیږي نه زکه چې دا بی گریډ فلمونو والا د پښتنو د فلم انډستری هاغ ناصر دی چې دی د خرو پشان کندو کی او بچی د سپی پښو پشان لارو کوسو کې روړي خو خیر دا سې کسم خلکو ریل لایف کې خپل خخ تک کی سوري هم صرف په دینیت کړی چې د ملما او د گاګ سپته لګي چې تا نه به پرو باسي او کذبتی پرو باسم خو خیر د دې پر پر فیصله ز د دې زمانی دی ماډرن ټیلنت او سپراتی بک بکواس ڈیریکٹر کارنامو باندے کو زمانے میں پھٹ چوسوں گا تیری شرم دا چوسوں گا انگل ڈالوں گا تیرے میں اس دیجے کی یو جنے باندی صدا سی قسم لا سوالو سر دڈیرو لونڈانو زین تب دا خبر راغلی چی دا خو ڈریکٹر دے جس ایکٹر سین تب برابری دی مزو سر سا تعلق نشتا نو نبائی خزو لپا خانگو کے خواپ رخ کا رکولو والا دی خلطا خلوت خان دا خانگو مائی سین لوجک زمانم چی دا ہر سین سکریٹ کولو نمخ کی صدا سی قسم ریرسل کی گی خدا سی قسم ریرسلو تسپیر کیمرا لگول اگر ریکارڈ کول او اگے باندی بیا یو سپیسیفک چینل چلو د دې خبر اخکار گواہی کی چې دا بیہائنڈ دی سینز نه بلکې سوچا سمجھا جوړ شوی هاغه ٹریپل ایکس بی غیرتی دا کم چې د بڑا سس زال وشلو او تاغو بلغو د پاره جوړیږي او هم د غول بلغو کسانو کې کيو کس د جونی سینز دی کلر کاپے نه بعد کې دا تپوس کو چې تاسو غو ظالم مزي وکړي نو د دې جواب به هاغه ټایم کې هم تاسو تدای چې خوخه غو زما رور د دازه دا غ د پاره خوشاله دا د ډیکاټر هینډ پمپ هاغه بوکا دا کم چې 2500 rpm باندې د 165 فیټ وچ کوین هم او په 16 کے پی ایچ سپیډ کې شغا شخ سره روباسي حالان کې داسې سوریدل ک یو خځ خپل خاوند باندې وکړل نو زما یقین دی چې سحر به د خاوند د پریګننسي ټیس هم پازیټیو فرازي او هم داسې کس مخزي چې خپل خاوند ته په پیغور کې دا خبره په جار کی چې زری خپل خځ خوشحالي او زه همیشه هم تا خوشالوم بل طرف ته په دې سین کې د دې تیار خور مثال د للم د آغا پٹی دے که هر سمرا اصیل دانا ورو غرزینو زرغون رین کی زکا چی دا مثال پا جنکو کی لویشوی دا آغا معشوم دے کم تا چی ترو سپوری دا پا تنشتا چی زما پا دی اسلحہ باندی دا میتیازو نا علاوہ بل سکار هم کی گی او هم دا سی کسم خلق با پا خپل آخری عمر کی تاسو تا دا مداریانو پا مجمع کی ہمیشہ دا معشومانو نمخ کی ملاوی گی او بل خبر دا چی دیزے کی زد دی بی گریڈ فلم انڈسٹری والو ندا تا پوس کوم چی تاسو دمر خراب شکلونو والا کسان فلمونو کی سلاخ لے حالان کی داس قسم شکلونو والا خلق د پان په یو ټوکړه باندې د ټولی محلی صفائی کی اخر یار کتا سو زما دی خبر سره اگری نو پلیز دا ویڈیو لائک چینل سبسکرائب او بیل بٹن ګوري ضروری دا ضرور دبو کې What are you waiting for? Subscribe.